نن د افغانستان د کرکټ د ملي لوبډلې یو ځوان او تکړه لوبغاړی عظمت الله عمرزی را سره دی. له سره د پر کرکټ پر لوبي سفر د پر لوبو د لوبې پر سټایل او په تخنیک او په ډیرو شیانو به خبرې کوو. عظمت الله جان ستړی مشئ، ډیره زیاته مننه چې بي بي سي پښتو ته د وخت راکړ. بسم الله الرحمن الرحیم. ډیره مننه تاسو ته. تاسو نن په لومړي سر کې خو د بي بي سي پښتو رادیو تلویزیون ټول مینوالو لیدونکو ته سلامونه احترامات. الله دې وکړي چې ټول روغ او جوړ اوسئ. مننه عظمت جانه. د عظمت الله عمرزي د کرکټ سفر په 2013 کال کې ګمان کوم چې پیل شو. د 19 کلنو ورلد کپ و نړیوال جام و. په هغه ټورنمنټ کې د ملي لوبډلې ځینې ځوان نور لوبغاړي هم و، تا سره ګوربز و، ابراهیم زدران و او ته پخپله هم پکې وې. د هغه نه تر نن ورځې پورې د کرکټ دغه سفر که په لنډو راته ووایي چې او که بیخي له پیله یې راونیسو چې کوم عمر کې د کرکټ سره شوق پیدا شو، پوه شو چې غواړي کرکټ وکړي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. واقعا چې ولیدل چې ما کرکټ سٹارټ چې په 2013 نه د افغانستان نمایندګي مې وکړه، هغه په 19 کلونو کې. نو هغه څخه وړاندې زما یو ورور نواب خانجي چې هغه د افغانستان نېشنل ټیم سره هم پاتې شوی و، نو د هغه ته کومه موقع پیدا نه شو افغانستان ټیم کې. نو هغه بیا زه تمرین زه ټرین کړم او ماته دغه د کور د خوانه د اجازه واخیسته چې زه وکولی شم چې خپل کرکټ وکړم، خپل کرکټ ته ادامه ورکړم. نو صحیح همدغسې بیا همدې څخه د 19 کلن ته مې لار پیدا کړه. بیا د 19 کلن نړیوال جام کې هم ښه پرفارمنس وکړو، افغانستان لپاره هم ښې لوبې وکړې. یعنی کله چې رالوېدلې په کورنۍ کې هم داسې څوک و چې کرکټ یې کړی و، مینوال یې و، یعنی په کور دننه هم یو ویلی شو چې یو روزونکی موجود و؟ او همدغسې ده. اوس هم چې زه کور ته لاړ شم، هغه ورور مې چې د ما سره ډېر زیات کار کوي، هغه ناست زما میچونه ګوري. نو هغه میچونه ګوري، بیا ما تعقیبوي، ما ته وایي چې ستا دې ځای کې دغه مشکل و، دې ځای کې دغه مشکل، بیا په هغه مشکلاتو ما سره کار کوي. صحیح. یعنی په کور دننه داسې یو څوک شته چې سپینه درته وایي او کومه چې نیمګړتیا وي هغه درته په ګوته کوي؟ همداسې ده. هر وخت هغه ما ته وایي چې ستا دغه کمی و. زه ورته بیا وایم چې دغه حالات دا سچویشن داسې و چې دلته ما داسې گیم وکړو. نو هغه بیا ما ته وایي چې ما هم کرکټ کړی، زه په دې څه پوهېږم. داسې نه ده چې زه په کرکټ نه پوهېږم چې زه تا ته دا لګیم. ما کرکټ کړی، زه هم په کرکټ پوهېږم. دغه هلته چې په کار د دې په ځای چې دا داسې کړی وی ته کېدای چې دې نه رزلټ یې ښه و. صحیح. نو عظمت الله د آلراونډر په توګه په لوبډله کې لوبه کوي، بیټینګ هم کوي، بالینګ هم کوي. خو کله تا زه یا مینوال درنه پوښتنه وکړي چې فطرتا ځان بیټسمین بولې، توپوهونکی که بالر؟ زه اصلا کې ایز ا بیټسمین ما چې کرکټ سٹارټ کو، ایز ا بیټسمین ما کرکټ سٹارټ کو. نو همدغسې چې کله بیا 19 کلونو ته راغلم، هلته هم یو 2 ټوره ما ایز ا بیټسمین وکړه. تر زموږ یو روزونکی و انډي مولز، هغه ته به ما اکثره ویلی چې زه بالینګ هم کوی شم. نو هغه به ما ته ویل چې خپل کار سره کار ساته، یعنې چې زه ته د څومره جواب در کوم هغه وکړه. نو یو ټور وشو، دویم ټور کې بیا ما ورته ویلی. نو بیا ما ته ویل سبا اوس یو د انډین دلی ټیم و، نو دې سره میچ دی، سبا ستا ټرایل دی، ستا بالینګ به هم چیک کوو. نو هلته چې ما کله بالینګ وکړو نو ډېر زیات زما بالینګ هم خوښ شو. نو هغه بیا ما ته وویل چې ته خو یې پراپر آلراونډر یې. نو ما دا خو درته وخته نه زه لګیم چې دا 2 ټوره وشو، منلی یې نه. نو د بالینګ خبره دې وکړله، ما داسې اورېدلي چې تیز بال د تر 140 پورې رسیږي، دا خبره سمه ده؟ 143 مې تیز بال و، تیز بال دی، او 138 9 دا مې ایوریج دی. نو داسې ویلی شو چې په میډیم پیس کې هم نه تقریبا په فاست سم دم فاست بالر یې نو؟ تقریبا فاست کې راځي، فاست میډیم فاست کې راځي، ځکه چې 40 پلس یې بیا فاست. بالکل. نو کله چې ملي لوبډلې ته لوبېږي، طبعا چې کپتان یا روزونکی به غواړي چې په دواړو برخو کې وځلیږي، خو که دنده درکول کېږي تر ډېره په بیټینګ کې ډېره تمه درنه کېږي که په بالینګ کې ډېره تمه درنه کوي؟ زما خو همیشه فوکس همدا وي چې زه دواړو کې خپل پوره کوشش وکړم او افغانستان لپاره څومره کېږي زه پوره ایفرټ وکړم، هغه که بیټینګ کې، هغه که بالینګ کې. او تمه خو د دواړو نه کېږي، ځکه ایز آلراونډر چې لوبېږي، هم د بیټسمین ځای نیسي، هم د بالر ځای نیسي. بیا ته مجبور یې چې دواړو ته فوکس وکړې او دواړه ښه وکړې. صحیح. ته چې په کوم پوزیشن کې لوبه کوي یا څه ډول لوبه چې کوي په ملي لوبډله کې وار د مخه تکړه پخواني تجربه کار لوبغاړي شته، د ګلبدین نایب په څېر لوبغاړي هلته اوس هم لوبه کوي، د کریم جنت په څېر آلراونډران په لوبډله کې شته.
ځان ته د یو هدف ټاکلی دی چې په راتلونکي 1 کال 2 کالو کې به دوامداره توګه ملي لوبډلې ته لوبه کوي؟ هر یو لوبغاړی یو ارمان وي چې ولوبېږي د افغانستان په نمایندګي. نو دلته د افغانستان نمایندګي خوش قسمته کسان ته ملاویږي او زما هم زه د هغه خوش قسمته کسان څخه یو زه هم یم چې افغانستان ټیم نمایندګي کوم. نو هدف مې هم دا دی چې زه وکولی شم زیات نه زیات د افغانستان لپاره کرکټ وکړم، افغانستان لپاره خدمت وکړم او د افغانستان نه بلکې د نړۍ په آلراونډرانو کې په ټاپ 3 پلیرانو کې راشم. ته وویل چې غواړې زیات نه زیات لوبه وکړې، خو د ډېرې اوږدې لوبې دپاره یوازې د کرکټ د حلقې دننه هر څه چې کوي مهم نه دي. آرام څنګه کوي، خوراک څنګه کوي، خوب په وخت کوي که نه؟ د کرکټ له میدانه بهر مسلکي ژوند ډېر مهم دی. پخوا دغه نیوکه وه چې ښایي د افغانستان لوبغاړي ډېر پام نه کوي. اوس ستا په څېر ځوانان او که له تا کشران دغه مرکه ستا خبرې ګوري، یعنی کرکټ یوازې د دغې حلقې دننه نه دی، له دې میدانه بهر باید څه ډول خپل مسلکي ژوند تیر کړي؟ پخوا خو نو خبر چې سره کوم پلیرانو وخت تېرو هغه د اقتصادي مشکلات هم ول هغې وخت کې د افغانستان کرکټ دومره لیول ته نه و رسېدلی. نو اوس افغانستان کرکټ هم ښه شوی دی. افغانستان کرکټ که وکتل چې ورځ تر بلې په ښه کېدو دی. نو هر یو لوبغاړی ماشاءالله ټیم ځوان شوی دی، هر یو همدا کوشش کوي چې خپل فټنس باندې د فټنس خیال وساتي، اندازې خپل خوب پوره کړي. خپل دلته موږ سره ټرینران دي، ډاکټران دي، نو هغوی هم موږ سره دا خبرې اکثره وخت شیر کوي چې ته غواړې غټ کرکټ وکړې، زیات مخ ته لاړ شې، نو خپل خوب دې په ټایم کړه، همداسې خوراک، همداسې جیم، ریکوري دې خپل همیشه باید وساتې. صحیح. عظمت الله چې رالویېده په کور دننه، خو تا وویل چې ورور دې و کرکټ یې در سره کاوه، خو په نړیواله کچه یا د افغانستان په ملي لوبډله کې خامخا به داسې یو بالر یا داسې یو توپ وهونکی یو څوک به و چې ډېر دې لیده، ډېر دې خوښېده، یو څه متاثره وي، الهام دې ورنه اخیسته، داسې څوک چې په بیټینګ او په توپ اچونه کې؟ بالینګ کې خو زما چې خوښېږي د انډیا بھونیشور کمار چې دی، نو تقریبا زما ایکشن هم هغه ته ورته دی. او بیټینګ کې نن سبا چې دی هغه هاردیک پانډیا دی چې هغه پوزیشن او زما پوزیشن سیم دی. نو هغه هم آلراونډر دی، زه هم آلراونډر یم. زه هم کوشش کوم چې د افغانستان لپاره همداسې ښې کارکردګۍ وکړم او مخکې لاړ شو. او عظمته ګمان کوم چې د سریلانکا په لیګ کې هم هغه تجربه د یو څه نه څه شته، هلته د سفر کړی دی، تللی یې. څومره مهمه ده د ځوانو افغان لوبغاړو لپاره چې د افغانستان د کرکټ له دایرې وځي او یو څه د نړیوال کرکټ د لیګونو تجربه هم ولري؟ ستا دپاره دا تجربه څنګه وه؟ واقعا دا یو د افغانستان کرکټ د نیشنل کرکټ یو خپل ایکسپیرینس یې همداسې د لیګونو بیل ایکسپیرینس یې هلته نړۍ هغه لوبغاړي ټاپ پلیران راځي او راجمعېږي او لیګ کوي. نو هغه ایکسپیرینس چې هغې کوم دی 20 کاله 15 کاله لوبېدلي په انټرنیشنل کې، نو هغه چې تا سره شیر کوي نو ډېر څه ترې زده کېږي، چې هغې پروفیشنل لایف هغه نه ډېر څه زده کېږي. نو هغه نه موږ ډېر څه زده کوو، بیا همداسې کوشش کوو چې موږ هم هغه رقم مخکې لاړ شو. صحیح. 140 کې بال کول یا سرعت مهم دی، په دې کې شک نشته، خو کنټرول او د انګریزانو په اصطلاح لاین او لینت دا څومره مهم دی په بالینګ کې؟ نن سبا کرکټ کې چې وکتل شي پیس خو مهم دی، خو چې پیس سره ستا لاین او لینت نه وي، سوینګ کنټرول نه کړی شي، همداسې ویریشن در سره نه وي، نو هغه پیس هېڅ بې معنا نه لري. ځکه همدغسې بیټسمینان کرکټ عموما تیز شوی دی، نو څومره چې ته تیز بال ورته کوې هغومره ته ښه لوبه وي. نو ورسره چې ستا ویریشن نه وي، سوینګ کنټرول نه وي، ته نشي کولی چې ښه ولوبېږې. دا پوښتنه خدای دې وکړي چې بهرني توپ وهونکي وانه وري، خو هر بالر خپل یو د قوت یو ټکی لري. څوک ډېر ښه یارکر کوي، د چا اوټ سوینګر ډېر ښه وي، د چا لاین او لینت باندې ډېره تکیه کوي. د عظمت الله عمرزي هغه قوت په څه کې ده کله چې د بالینګ خبره وي؟ زما خپله او که راز مې وایه بیا ځواب به راته کوه. نه زما خو ووایم زما خپل همیشه کوشش همدا ګوډ لین ایریا کې اوټ سوینګ بال کوم. صحیح. او کوی شم دواړه، خو زیات فوکس مې په اوټ سوینګ وي، نو دا مې سټرنټ بال هم دی. صحیح. او د نړیوال جام خبره مو وکړله چې طبعا کمې به ډېرې کېږي د افغانستان له ملي لوبډلې، ځکه چې په شلاوریزو لوبو کې د افغانستان لوبډله د نړۍ په کچه نسبتا ښه لوبډله بلل کېږي. فشار خو به وي، دا خو یوه طبیعي خبره ده، نړیوال جام دی، هېڅ شک نشته. فکر کوئ چې
د کرکټ له تخنیک نه وراخوا د روحیې او د فشار د کنټرولولو او د ټمپرامنت په برخه کې هم ملي لوبډله یو څه پیاوړې شوې ده. د ځان مثال راکړه د ملي لوبډلې خبره خو به بیا وکړو. واقعا چې وکتل شي د افغانستان نېشنل ټیم په T20 کې ډیر زیات ښه دی او د هر یو ټورنمنټ کې وکتل شي افغانستان پکې ډېرې ښې لوبې کړي او ډېر ښه لوبېږي او موږ سره ایکسپیرینس لوبغاړي دی، راشد شو، نبی شو، مجیب شو، دا په افغانستان دا په نړۍ په مختلفو لیګونو کې لوبېږي نو هغه خپل ایکسپیرینس راوړي هم د افغانستان لپاره همدغه موږ د هغوی نه زده کړه کوو. زه راتلم دې پوښتنې ته که نوم یې واخلو چې له راشد له نبي نه دې څه زده کړل په دې دومره موده کې چې ورسره په ملي لوبډله کې وي؟ دوی د نړۍ په هر کونج کې لوبه کړې ده. ستا په څېر د یو ځوان لوبغاړي لپاره څومره مهمه ده چې په ملي لوبډله کې دا ډول لوبغاړي وي؟ راشد نه خو ډېر څه مو زده کړه، ځکه داسې یو لوبغاړی دی چې نه تنها په افغانستان کې په نړۍ کې په ټاپ بالرانو کې لومړی مقام دویم مقام لري نو هغه زړورتیا وکتل شي، هغه فټنس لیول وکتل شي، هغه څخه موږ ډېر څه زده کوو. هغه هر وخت موږ ته کوشش همدا کوي چې کانفیډنس راکړي ځکه هغه دنیا ولیده موږ یې ولیده. موږ ته وایي دنیاوال سره تاسو دومره فرق نه کوئ، تاسو ترېنه ښه ماسئ. یوازینی توپیر چې دی هغه د کانفیډنس دی، هغه لوبېدو سره وخت سره هغه راځي نو هغه کوشش همدا کوي چې موږ ته کانفیډنس راکړي چې تر څو موږ خپل کوم څه چې موږ زده دي دلته ګراوند کې عملي کړو. عظمت الله جان، ستا د لا ډېرو بریاو په هیله ډېره زیاته